نظم دی چې د نظم عنوان دی روا بغاوت. د پولی شوي زړه د درد زړه کې زغملی نشم، د پولی شوي زړه د درد زړه کې زغملی نشم، نورې د زړه خبرې زړه باندې ساتلی نشم. اجل می خوري ځکه مې وینه په تودو راغلی، نور مې د صبر دا ججوره په چاودو راغلی. اجل می خوري ځکه مې وینه په تودو راغلی، نور مې د صبر دا ججوره په چاودو راغلی. نور مخنیوی د نمرود خیلو د قوت کومه، پاسم د ځمکې د خدایانو بغاوت کومه. پوهه پې نه یمه چې بد دی او که ښه روان دي، پوهه پې نه یمه چې بد دی او که ښه روان دي، د کلمې په نوم آزاد وطن کې څه روان دي. زړه ته راتیر وطنه کله به دا وخت وینم چې په خپل ژوند ستا د سیالۍ ځلنده بخت وینم. او وطنه سوچ دې سینه باندې لیوان ګرځي، وطنه سوچ دې سینه باندې لیوان ګرځي، دا شوې ګټه به دې بیرته په تاوان ګرځي. دلته قانون او عدلیه د امریت ښکار ده، دلته قانون او عدلیه د امریت ښکار ده، ځکه دا کل معاشره د لا دینیت ښکار ده. اخوا بدماش او سرزورو له قانون بیل دی، دیخوا مظلوم او کمزورو له قانون بیل دی. قاضي صاحب ستا ساګانې هم بل سره غوټې ښکاري، قاضي صاحب ستا په ګورګوړي هم د چا ګوتې ښکاري. د سپریم کورټ د مخې ته له میزاني کوزکه، یا د دواړو اوږو ګاون شیرواني کوزکه. او د سپریم کورټ د مخه ته له میزاني کوزکه، یا د دواړو اوږو ګاون شیرواني کوزکه. او دې سملو کې ناس غټ خېټو مې آئین لاوکو، دې سملو کې ناس غټ خېټو مې آئین لاوکو، دې قانون سازو مې دستور په اباسین لاوکو. دې مقدسو ایوانونو نه غوجل جوړوي، د واده کور وي پکې هر وخت غوبل جوړوي. که اپوزیشن ته پښور سبزي منډۍ جوړ کړي، د اقتدار خاوند ته هم مچھلی منډۍ جوړ کړي. نو دې له نامزد یې ورک شستا د مرګي شورو ګرځا، د اسمبلې پسته کرسۍ در پسې اور وګرځه. دې له نامزدې ورک شستا د مرګي شور وګرځه، د اسمبلې پسته کرسۍ در پسې اور وګرځه. او باچا لتا کو څوک هیله لري نو بد به کوي، باچا لتا کو څوک هیله لري نو بد به کوي. دا قوم کستانه څه ګیله لري نو بد به کوي. خوار د بل په اشارو لکه لولک ګډېږي، لکه شادو د مداریانو په ډولک ګډېږي. او ستا دروغجنې وعدې نور مې زړه کې ځای نه کوي، ستا دروغجنې وعدې نور مې زړه کې ځای نه کوي. سنډا په ټول عمر لوشلو باندې پې نه کوي، ستا دروغجنې وعدې نور مې زړه کې ځای نه کوي. سنډا په ټول عمر لوشلو باندې پې نه کوي. تاله پس څوک لقبونه د لینډ لاډ درکي، تاله د صرف په تقریر باندې ایوارډ درکي. څنګه د ظلمو چې در سره د زړګي چوله بستی، تاسې دې شعر کې پتا وخت خرابوله بستی. او ای د هوس تږي شاعره خدای دې منډو باسه، ای د هوس تږي شاعره خدای دې منډو باسه. د یار د ځنې اننګونه دې دا شونډو باسه. د بیدارۍ په ځای دې دا بچي په سکو مین کړل، څوک دې په خال څوک دې په شونډو اننګو مین کړل. منم چې تا ته د دروغو تر شا ژوند خوږ دی، خو ما ته سپینو سپینو ویلو کې دا خوند خوږ دی. او زه منیر نه یم چې دیر ته به شانګله وایم، زه منیر نه یم چې دیر ته به شانګله وایم. ما د څوک مړ کې خو دله ته بدله وایم. چا کې چې زه شته نو هغه ته به خپل پیر وایم، دا مې ایمان دی چې خنزیر ته به خنزیر وایم. د انبیاو وارثانو ته سلام کوم، د انبیاو وارثانو ته سلام کوم، د حق پرستو علماو احترام کوما. خو دا بعضی مولیان مذهب ته زیان رسوي، دغه د دین په جامه پټ دین ته نقصان رسوي. دا بعضی مولیان مذهب ته زیان رسوي، دغه د دین په جامه پټ دین ته نقصان رسوي. دغه ناحق زه ټوټې ټوټې ویشلې یم، دوی د فرقاتو په اره باندې سیرلې یم. دا د فرقو په زنځیرونو کې بندي چا کړم، ته بریلي دې پنجپیري زه دیوبندي چا کړم. دا د فرقو په زنځیرونو کې بندي چا کړم، ته بریلي دې پنجپیري زه دیوبندي چا کړم.
شرخوخ نه مالیار شخول گلستان تیار کا گینی دوزخ تلو ته زمون نمخ کې ځان تیار کا او الله دې دی اجی صاحب نم سا پټکو باسی الله دې دی اجی صاحب نم سا پټکو باسی دا چې پګیره لاس وخی تسبو نه ټکو باسی دا چې روان دی او پلاسو کې پنسي اخلي دا بډاور اجی پروغو کې پیسې اخلي او بشر نزبرګ دی خو د زړه کور کې شیطان ساتي چینجی اوخره چې پر دې کور نروان ساتي جمهوریت د صحافت پکالو خپل ښکاری جمال صاحب جمهوریت د صحافت پکالو خپل ښکاری یو صحافي د حقیقت پکالو خپل ښکاری دا ځنی صحافیان په خوله ګونګي کړي ربا که هدایت نه اخلي وخت یې د مرګي کړي ربا دا په چینلو چې لګیا وي ضمیرونه پلوري د څو روپو په بدله کې ایمانونه پلوري غواړم چې ټول د مظلومو په سر ډال جوړ شي د خویندو میندو کونډو رنډو د سر شال جوړ شي اوس په آخره کې ګناه کبیره کومه اوس په آخره کې ګناه کبیره کومه جرنیل صاحب تا سره پوټې مناظره کومه د جان امان غواړم یو څو پوښتنې عرض دي زما مهمه نه په جمهوری نظام کې فرض دي دما دا درته څوک کوئی حکومت واخله چوکې سنبال کا بادر لاړ شه سرحداتو کې څوکې سنبال کا په مشرقي کرخه د هند لپاره قهر جوړ شه زړونه مو وګټه د قوم دپاره پهر جوړ شه پاکستاني یمه شپېلې مې د تندي لرې کا پاکستاني یمه شپېلې مې د تندي لرې کا د وطندارو د مرۍ نه تیزندي لرې کا سجاد هوتي سر پتلی چغه برحق پورته کړه زر یې پدار کړې د ناره د ان الحق پورته کړه زر یې پدار کړې د ناره د ان الحق پورته کړه زر یې پدار کړې د ناره د ان الحق پورته